د نړۍ تر ټولو هسک الوړ غر. په نړۍ کې تر ټولو هسک الوړ غر بل هیڅ غر د غر ختونکو لپاره دومره په زړه پورې نه دی لکه دغه غر. په دې غره کې په سوونو غر ختونکو خپل ژوند هم بایللی دی. اورست غر نومیږي. کوم اورغورځونکی غر نه دی. دغه غر 8848 متره لوړوالی لري چې د نیپال او تیبت کې د غرونو دغه سلسله د ځمکې پر مخ تر ټولو لوړ غرونه دي. ځلېدونکی شین اسمان او سپینې واورې د رڼا په وړانګو کې د نړۍ تر ټولو لوړ غره څوکه دا کیدای شي یوه شوکانه انځور وي. دغه غره ته هر کال په سوونو غره ختونکي ورځي. ډېر غره ختونکي چې نشي کولی پر مخ ولاړ شي بیرته ګرځېدل هم ورته ممکن نه وي. اکسیجن کم وي او د سانتیګراد په -15 درجو کې ژوند ته خطر هم پیښیږي. د اورس په غره کې هغوی راغونډیږي ځکه د غره ختونکو لپاره زماني واټن ډېر لنډ وي. په ټولیزه توګه د اپریل میاشتې تر پایه او په می کې د هغوی دغه غره ته خیږي. که یو څوک له آلمان څخه تر اورس غره ختلو لپاره هلته ولاړ شي له 40 څخه تر 60 ورځو پورې دوام کوي او تقریبا له 5 تر 6 زرو یورو پورې باید مصرف ورکړي. د هندۍ غره ختونکي امیشا چوهان د ډېرې سړې هوا له کبله مخ یې یخ وهلی و. تر اوسه اورس غره ته له ختونکو څخه 3000 کسانو پورې خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. یوازې د روان کال په می میاشت کې 11 کسان مړه شوي. امیشا چوهان د کټماندو په یو روغتون کې خپلې پښې په تودو اوبو کې نیولې وې. تر ټولو زیات بیا د کیڼې یا چپې پښې ګوتې یې ډېرې یخ وهلې وې. ځینو غره ختونکو بیا د پښو ګوتې له لاسه ورکړې دي. په 2013 میلادي کال کې یو چینی غره ختونکی کیسیا بویو چې د اورس غره ته ختلو لپاره یې په لومړي کوښښ کې دواړه پښې له لاسه ورکړې دي. وجه یې دا ده چې هلته هوا ډېره سړه ده. لږه موده وروسته هغه په سختګي پښو سره وتوانېد چې دغه غره ته وخیژي. ویل کېږي چې انسانان توانېدلي دي چې د اورس غره سر ته وخیژي. که څه هم ډېر کسان په اورس غره ورختلي خو ټول هغه کسان چې دغه ځای ته سفر کوي غره ته نه خیږي. ځینې سیلانیان د اورس پر غره د منډو وهلو سیالۍ کوي. د اورس تر ټولو ستره سیالۍ د تېرې شنبې په ورځ د می میاشتې په 29 نیټه ترسره شوه.